قدرمن دوستانو دغه کومه ویډیو چې تاسو وکتله دغه تازه تازه په سوشل میډیا باندې خپره شوې ده او موږ ته هم تازه اوس په لاس راغله نو موږ غوښتل چې دلته له تاسو سره دغه مکمله ویډیو شریکه کړو ملګرو تاسو یې په خپله وګورئ او بیا وروسته قضاوت وکړئ چې نن سبا په پېښور کې ډاکټران له مریضانو سره کوم رقم عملونه کوي ملګرو موږ دا لازم ونه ګڼله چې دغه مکمله شپږ منټه ویډیو دلته اپلوډ کړو ځکه پردی ویډیو او پردی زنانه دي نو زموږ پکې کار نشته نو موږ یوازې د دې ویډیو په اړه باندې یو څو خبر له تاسو سره شریکوو که بیا هم څوک غواړي چې دغه مکمله ویډیو ګوري نو موږ ته کمنټ وکړئ موږ به همدا مکمله ویډیو له تاسو سره شریکه کړو د دې ویډیو په اړه داسې ویل کیږي چې دغه ویډیو د پېښور په یو هاسپیټل کې ریکارډ شوې ده چیرته چې د پېښور په هاسپیټل کې یوه زنانه د یو ډاکټر چیکپ روم ته راځي هلته په همغه کوټه کې دغه ډاکټر دغه ښځه معاینه کوي لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې ډاکټران د زنانو لپاره یو اندازه پورې محرم وي او ډاکټر کولای شي چې د ښځې د بدن هغه ضروري حصي وویني د بدن په کومو حصو کې چې د چیکپ او معایناتو ضرورت وي نو په دې ځای کې دا ویډیو داسې جوړه شوې ده چې یو ډاکټر د یوې ښځې چیکپ کوي بل کس خو دا لا تر اوسه معلومه نه ده چې دا به کوم ډاکټر وي یا به کوم نرس وي او یا به هم کوم بل یو کس وي له دغه ډاکټر څخه د دغه ښځې د چیکپ پر مهال ویډیو جوړه کړې ده نو ملګرو دا هیچ چاته هم حق نشته چې د پردیو زنانو څخه دا چیکپ پر مهال له هغې څخه ویډیو جوړه کړي ملګرو دا د پردی زنانه ویډیو ده نو موږ نشو کولی چې دلته له تاسو سره اپلوډ کړو که بیا هم د ثبوت لپاره د کوم ملګري په کار وي زموږ چینل سبسکرایب کړئ موږ ته کمنټ وکړئ موږ به همدا مکمله شپږ منټه ویډیو له تاسو سره شریکه کړو تاسو یې په خپله وګورئ او بیا وروسته قضاوت وکړئ